صحیح. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون. سورة آل عمران شروع. یو سلا درشتم نمبر آیات دے. مخنی آیاتونو کی تمہید کی خودے واقعہ دا احدی بیان کرلا داغی نور علتونا مخی را روان دی. دی آیات کیا بیان دا غلبی دا مومنانو دی چی کلا مومنانو پا اصولو دا جہاد باندی بائی عمل کرے دی، پا قوانینو بانی عمل کرے، ثابت قدمی اختیار کرے دا، صبری کرے دی، نو اللہ ولا فتح ور کرے دا. کلا چی احد کی دا وشولا صحابہ کرام وقتیا شکست اخڑلو، نو منافقانو بدا خبری کولی وی کو چرتا دا مومنانا پا حق باندوی او دا دیا دا جهاد دا صحیوی نو دیا شکست ولی خوڑلو. اللہ وی چی پا بدر کی 314 وی او دارنگیا بیا تاسو اغویا د زرون برو اصلیا ور سراوا خو په بدر کې الله تاسو لرا غلبه درکړه. خدا نخدا د نصرت الهی. شکست علت ولې دی؟ الله ویا قوانینو خلاف ورزیم کړی وه د امیر دارنګې د هغه خلاف د هغه حکم هم نه و منلی. دارنګې یو قانونی پینزم دا ویلیو ای مومنانو تاسو با غیردار رازدار نه جوړوئ. دای نقصاناتی ذکر کړه کنه. هلته الله ویلیو مخکې یا ایها الذین آمنوا لا تتخذوا بطانا. ای مومنانو ما جوړوئ رازداران من دونکما ما سوا د ځانونو نه چی ایمان پکی نو آغا سڑیا تنظیم تا مران نباس نو دلتا رازدار را نوته و غیر سڑی کنک. سوکو عبداللہ بن عبی بن سلول دار آننا وطلو مشورت واغسته شوا حالکه وی وزو دا میدان نبار تلال شو کنا مدین منوره کی سار شو. نو درای خدا و دا خو منافق خوی ریدو چی یارا نوزو او بدلتا با ایسار شو او جنگ با پا کوچو کی وک صحابه ویل نه وزو. نو بیا دا 300 کسانو سره واپس لاړې د نیمې لارې نه شکست خور کو. الله ولقد نصرکم الله یقینا امداد کړی ستاسو الله ببدر فبدر کی په بدر کې الله ستاسو لوی امداد کړی وانتم اذلہ ولا تاسو ویا کمزوری. اذلہ معنی صدا کمزوری ویا په اعتبار د عادت سره. ولی 314 کسان وی او د 314 کسانو کې سامانونه نو 2 سونو یو د مقدادو او یو د زبیر بن عوام. فاتقوا الله د الله نه ویریږئ په دغه قوانینو پنځو باندې عمل وکئ. دا 5 قوانین دا ومنه د جهاد لعلکم تشکرون د دې دپاره چې تاسو کامیاب شئ. شکر دا دی چې الله بدله پته درکړي، غلبه بدله الله درکړي. استقول للمؤمنين لن يكفيكم أن يمدكم
ربكم بثلاثة آلاف. دا پورز دا بدر بانی گورا قرآن کریم کیا سو آیاتون دی. یو مقام باندے ویا چی تاسو لا کافی ندے اللہ ویا چی امدادو کی ساسو رب ساسو پدری زرا ملائکو باندی. بیا دے بل آیات کے گورا سوئی اللہ ویا یمدد هذا يمددكم ربكم بخمسة آلاف من الملائكة. دا لا ویا دا امداد ساسو در رب دیا پچو زرو دے بخمسة آلاف پینز زرو دا ملائکونا. دل دا پینز زر دیا بیا براشیا مخکر روانه دا آلتا اللہ ویا سورت انفال کی آلتا اللہ ویا وی زر بکا پی نیسا نالا وی زر راغلی اوز درے آتونا شلو یا ویات کرال درے زر ملائک بل آیات کرالا پینز زر ملائک بل آیات کرالا زر ملائک تطبیق بوسکو سو ملائک راغلی. دا خبر واورا چه راغلی دی زر ملائک دا خو یقینی دا زر ملائک را کوشوی. نو دا چه کلا پا بدر که مشرکین و اعلان وکو ویل کورز بن جابر دا ویل اپواج را روان کری منگلا تاون لرازیا. نو اللہ مومنانو تویا چی علی یکفیا ألا يكفيكم أن يمدكم ربكم بثلاثة آلاف. اے مومنانو کو کرز بن جابر امداد روڑی ابو جہل لرا نو اللہ ویا تاسولا درے زرا ملائک ندی کا پیچھک درے زرا بلائی زدر ولی بیا پوا خورش ولا منافقانوی یروی لغو خوال پینزه زرا پوانجرا روان کری دی. اللہ بیا جبریل ولیگو بلا ان تصبروا و تتقو ویاتوکم من فورهم هذا یمددکم ربکم بخمسة آلاف. آغا پینزه زرا یاد کری کنک اللہ وی مرزم را لیگا مدلا پینزه زرا. نو دا کورز بن جابر تاون رانلے دا را رسیدلو نا مخی ولا صحابه و کار تمام کرده اغی خیرت تپاس کردیو او زر ملائک دارال آل تبراشی بیا عبداللہ بن عباس وی چی کم ملائک اللہ را لیگلیو بدر تزر نو دا بیرتا خطی ندی. دا قیامت دا ورز فوری مجاہدین شاید الہی کلمت اللہ دا پارا لگیائی او جنگی گیا نو آغی سر با امرس و تعاون کئی او دا آغی نخی بے خود لیدی استقول للمؤمنین کلا چویل تا مومنانو تا علی یکفیکم آیا ندا پوراو ندا کافی تاسو لرا ایومدکم چی امدادو کساسو ربکم ربا بثلاثة آلاف پدری وزرو من الملائکتی دا ملائکونا دری زر لائن دی کافی منزلین آرا کزیدون کی بیاک بلا ولن دا کافیاک. و سوال داره کن چی علکا دی خلقو لخو یو ملکم بسو یو جبریل را لگلو علیه السلام او د لوط علیہ السلام قوم په یو وزر الټا کړو. رسول الله صلی الله علیه وسلم لیدلو دوا کارته په خپل شکل کې لیدلو. یو کارته ولیدلو د اسمان او د ځمکې په مابین کې چې دا څومره خلا ده دا فضا په نظر راځي دا ټوله فضا یې ډکه کړې وه مکمل دا فضا څه وه دا ډکه وه او شپږ سوه وزرې وي او یو وزرې د مشرق نه د مغربه پورې
دومره خویا لوی وزر او بیا وې کو تا ولیدو میکائیل دی وی ولیدو ویل هغه چې الله کم وزر ورکړی دا د مشرق نه د مغرب پورې د هغه یو وزر دی دومره لوی ملائک الله پیدا کړي نو یو ولا کافي نه څه ملکه چې یو ملک را لېږلی وی د ملائکو نه خو نه دا خو انسانانو څه خبره ده نو انسانان په ډېرو خوشحالیږي که نه وایي چې مړه ملګري څومره ډېر نو بس بیا له څوک شکست نشي راکولی بیا هم ګټه ده نو بلا ولې نه ده کافیه ان تصویرو الله ویا کو تاسو صبر وکړو وتتقو او ځانم بچ کړلو د امیر د خلاف نه احد کې خو خلاف وکړلو ویاتوکم راضی به تاسو لره من فورهم په جوش د دوی هذا یمددکم دیدی که اوس معنی ته ګوره دوه معنی کومه یو معنی عامه ده عام خلک کوي عوامو ته تفاصیل لیکلي نو کو ښه ده او کو ناښه ده هداسې کوي ویاتوکم راضی به دی تاسو لره من فورهم فورا اچانکه څوک به راځي ملائک دویمه معنی دا ده ویاتوکم راضی به دوی تاسو لره من فوری ما کو اچانک لاویا دا مشرکان رال او دی کرز بن جابر د تاون را وستلو امداد راوړه ابو جهل دلیل را نو هذا یمددکم نو دا با ستاسو رب مدد کیا ب5000 په 15000 ملائکو چې دی تاون وکړو نه لای منګم کوګن ان عود کو دی واپس شه الله وی نو تاسو کو واپس شئ تعود نعود الله منګم واپس کیو چې تا نه خلاریږي د مؤمن د تکلیف نه زم الله وی واپس کیږم د مؤمن امداد ته ب5000 5000 ملائک بیا من الملائکه د ملائکونا مسومین او د با تیارې کړي د جهاد مسومه معلومه بای څنګه زغره به تړلې وي توره به ورسیا پټکې به والی عبدالله بن عباس یا پټکی والی نو بعض روایت کې یو راځي یو قسم بعض کې شین راځي او بعض کې تور راځي دا پټکی نه خدارو زغره لګولې و بیا نو بیا ګوره چې کم مړی به شوی و کنه او یا مردار شوی و نو هغه به معلوم و چې ملائکو به والی و هغه څنګه معلوم و ابا معلوم په دې باندې و چې دا هغه سټ به د تورې سسوی و هغه چې به توره ولګي خو غوچ او چې ملائکه واله نو لامبه به کړې وه نو دا سټ به سوی و نو هغه به ښکاره معلومېدل چې دا پکې هغو اخرت ته رسولي وما جعله الله اوس دلته ویه چې ګوره اعتماد به دې په چای اعتماد به دې ګوره په امیر نه یا اعتماد بده په څه نه یا په ملائکو نه یا اعتماد بده مجاهد په کثرت باندې نه الله ګوره اعتماد بده په یو الله او دا خو ظاهري اسباب دي امیر بم در سره ملائک بم الله راضي خو توجه بده په چای په رب دي ځکه امداد د الله تر طرفه دي وما جعله الله نده گرزول اللہ تعالی د دې ملائکو را کوزیدل الا بشرا الله وی دا زیری دی دا می تاسو خوشاله کړی الله وی ولی دی منافقین خبرې کولی چې یاره دا د کرز بن جابر ول امداد راولی 15000 راځي او 10000 راځي نو واهراله تاسو لم راځي دا لا ویا بشرا لکم دا زیر دی تاسو لرا ولتطمئن قلوبکم به او د دې دپاره چې مضبوط او مطمئن شي زړونه ستاسو په دې باندې ومن نصر دا خبره واوره چې نه دی امداد الا من عند الله مگر
لانه دی اعتماد بده ګوره مجاهده صرف په یو الله العزیز زورور ذات دی الحکیم هر کار د حکمت نه ډک دی دا مې الله وی ولې وکړله دا علت وهم دا دی چې یاره ته به ویه چې مړه دې جهاد کې خو قتل او قتال دی بعضې وایي که او ځینې وایي چې د مجاهد په غشې ولګي جهنم له ځي او چې د تبلیغیا په غشې ولګي جنت ته ځي نو دا خو یې صحابه اوس هم څه لیږلي قمقله پویه که ساده دا خو ګوره ځنو له الله جهنم جوړ کړی جهنم سے وعده نه ده کړې څه الا لأن جهنم من الجنة والناس اجمعین جهنم بلنا ویا د انسان او فیرین ډکوما نو دی له خو به هم څوک زیابت څوک نه غواړي مخلوق نه دی نو د جنت ځان له خلک دی او د جهنم ځان له نو دا وایي چې یاره دی کې قتل او قتال دی دا خو جهاد نه و پکار الله درته جواب کوي دا مې ځکه وکړو دا امداد لیقطع د دې دپاره چې الله پرې کي طرفا جرړه من الذین دا کسانو کفرو چې کفر یې کړی دی چې دا جرړه یو طرف یې لا ختم کم نو یو طرف یې وواشو که نه یو طرف څوک غټ غټ وډیراګان او لوی لوی خلک د مکې د مشرکینو سمیت د ابو جهل دا په بدر کې اویا مردار شو و دې د وجې نه به ویل مؤمنانو لاله سړیا په بدر کې مړه کړله او ماشومان یې ویل لاله غلامان کړ او زنانې یې ویل لاله وینځې کړلې الله ویا چې کټ شي طرف یې کټ شي الله وی دا یو طرف ته الله وی دا د صفر ته فاوره الله وی دا تېنه اووه مؤمنات نو چې دا ملا د علما ته کړه ده به راټولول که نه ابو جهل با خصوصي اقوام متحده جوړه کړې وه هغه یې به راوستل دي جنګونو له کسان به د ځان سره ملګري کول او یکبتهم او یا ذلیله کې الله تعالی دی ولره فینقلبو نو واپس بشي خایبین ناامیده لیس لک من الامر شیء استاد یو سوال جواب دی دا به تا ویل چې یاره دا غلبه به دا به د پیغمبر اختیاري دا به د هغه په اختیار باندې یا دا مؤمنان غالبه شوي یا نه نه الله وایي لیس لک من الامر شیء نشته دی تا لره من الامر د فتح نه شیون څه اختیار دا اختیار نشته دا خو الله ځکه وایي کومه حدیث کې راځي چې عبدالله بن عمر وایي رسول الله صلی الله علیه وسلم په ورځ د احد دا خیره وکړي چې اللهم لعن الحارث ابن هشام اللهم لعن صفوان ابن امیہ یا الله لعنت دی ویا په حارث بن هشام باندې او لعنت دی په صفوان بن امیہ باندې آیات رالی الله تعالی اختیار نشته کې دې چې بده کې دسي کسان یا چې الله ولا د توبې اختیار ورکي او دسي کسان پکېری چې الله بوله واپس بیا عذاب ورکي بلې غزاله براشي او بعضې وایه چې بیر معونه کې پاکې کله اویا صحابه کرام قرای شهیدان کړه اویا صحابه شهیدان کړه رسول الله صلی الله علیه وسلم با هغه ته خیره کولی 4 میاشتې مسلسل د سار په مانځه کې به ورته کولی قنوت نازله چې ورته وایي پاکې به ول نومونه یادول وی پلانې الله تبا کا پلانې تبا کا پلانې هلاک کا الله یاد راولېږو لیس لک من الامر شیء الله ویا نشته پیغمبر تعالی را من الامر د کار نه شیء څه اختیار او انس رضی الله عنه چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم رباعي غاخونه مات شوي په احد کې نو بابا نی وینه بيدلا
او دا خبره وکړه کیف یفلح قوم شجوا نبیهم وکسروا رباعیته وی څرنګه با کامیاب شي داسې قوم چې هغه خپل نبی هغه زخمی کړلو او د هغه غاښونه مات کړه او خیر یې ورته وکړ الله آیات راولېږ او بیا به په ابتدا کې بیا ویلا اللهم اغفر لقومي فإنهم لا يعلمون ویل یا الله زما قوم ته بخښنه وکړه دوی نه پوهېږي عبدالله بن مسعود وی مسلم کی روایت دی آی کانی انظر الى رسول الله ز پیغمبر تک ما کتلا گویا چې زه ته ګورم چې یحکی نبی من الانبیاء چې وایي یو واقعي بیانوله د پیغمبرانو نه د یو پیغمبر ضربه قومو چې قوم وهلی وهو یمسح الدم او هغه به یې نه وچوله عن وجهه د مخه خپلنا او هغه پیغمبر به ویله رب اغفر لقومي فإنهم لا يعلمون یا الله زما دا قوم ته بخښنه وکړه دوی نه پوهېږي مخکنو انبیاو باندې دا حالات راغلي نو یو دم به داسې نه کېږي بس خیر ورته دې کار ویلی نو کېدی شي هدایت ورته الله طائف نه معصرته وشوله د الله نبي صحابه به ولي او د طائف خلک یې معاصره کړي هغه به د هغه طرف سکروټې راګوزارلې او څه شیونه به یې سره کوله او په صحابو به یې راګوزارل دیوال تېنه تاو قلا وه کالونی وروغه نو ډېرې ورځې وې عمر رالی د الله نبي ته ویه وی خیرې ورته وکړه نو رسول الله صلی الله علیه وسلم عمره زه خو الله څه خیرونه لیمه رالیږلې چې زه به خیرې کومه نو وی ښه وی بیا وی زه چیزونه بیا پې څه کوم چې ته د خیرې نه کې او هغه یې قلاونه بند کړي دي او وسم پې نه کېږي نو زه چیزو نو د الله نبي زه چیزو نو چې په لاره را واپس شلو د الله رسول له دعا وکړه ویل یا الله دا قوم تابعدار راوله بس ورځ نه وه تېره شوې دغه دی ټول طایف را روان شوی ټول ایمان راوړ دوا یې ورته وکړه نو هغه شروع کې خو د طایف چې کله جهاد نه و فرض نه کې خو هغه ملکانو دوه وو ای رسول الله صلی الله علیه وسلم د هغې ته تکلیف رسولی و خو هلته هم د الله پیغمبر خیرې نه وې کړي او یتوب علیهما کو الله د توبې توفیق ورکیا دیو لرا یعنی ایمان الله دیو ته نصیب کیا او یعذبهم یا ولا الله عذاب ورکیا دیو لرا فإنهم ظالمون الله وی دی ظالمان ولله ما فی السماوات وما فی الارض خاص الله په اختیار کې هغه څه چې اسمانونو کې دي وما واغه څه فی الارض چې ځمکه کې دي یغفرو الله بخښنه کوي لمن یشاء چاله چې وغواړي ویعذب من یشاء والله عذاب ورکوي چاله چې وغواړي والله غفور الرحیم الله بخښونکی مهربانه دی یا ایها الذین آمنوا لا تاکلوا الربا اضعافا څلورم حصہ د آخر د سورته پورې دې کې بیان د انفاق فی سبیل الله او د جهاد فی سبیل الله په دې کې درې بابونه دي اول باب دا د 130 نمبر آیت پورې په دې کې شپږ خبرې دي غټې یو خبره دا ده ترغیب د انفاق ته او د انفاق دپاره بیا ولسا قاعده بیانای ولس قوانین بیا دارنګه دویم شرایط د امیر ذکر کوي درې بیا جواب د یو شبهه دی څلورم بیا زورن دا تخویف د بخلا ولرا پنځم لس قباحتونه د منافقانو بیانای
او دانګیا شپږم د 14 علتونو بیان دی د 14 وجو بیان دی چې په احد کې شکست ولې وخوړو داغه 14 وجوهات وي یا ایها الذین آمنوا ایمان والاو لا تاکلوا الربا مخریا د سود مالونه ضعفنا دو چند مضاعفه فدو چند تیدلو سرا دا غناکار سود دی دو چند چې لزګون به ولا ورکړلو نو دیش به ته اغستی دوګنه به ته اغستی مثال نو مثلینو مثال خو لاسته نو دای با ناکار سود کا مثلین به ته اغست دوه چونده به ته اغستلو نو ګورا مؤمنه دا مکه ولی زکات چې حرام دی مجاهده په ګډه کې پراته یا نو څنګه دل الله غلبه درکیا نو دا یو قانون ذکر کیا چې مجاهد سے مادارامو نزان ساتي نو البته فتح بالله درکې غلبه بدرکې مخریا د سود مالونه دو چنده په دو چندې دلو سرا واتقوا الله دلان ویریگیا لعلکم تفلحون د دې لپاره چې کامیاب شئ واتقوا النار التي ویریگیا د اور هغه نه اعدت للکافرین چې تیار کړی شوی دی د لپاره د کافرانو واطیعوا الله تابعداري د الله وکئ والرسول او د رسول د الله لعلکم ترحمون د دې لپاره چې په تاسو رحم وشي د دنیا او د آخرت رحمت دا په څه کې دی په اتباع د الله او د رسول کې چې رحم وسایق ګرځي نو د الله به مني او د رسول الله به مني وسارعوا جلتی وکئ الی مغفرة بخنه من ربکم د طرفه د رب ستاسو نه ده وجنت او باغونو تا عرضها چې پلنواله داغي السماوات والارض فمقدار د اسمانونو او د ځمکې دی نه چې پلنواله دا په مقدار د اسمان او د ځمکې دی نو ساجیا او غدواله خو صحت نشته دا ویل پلنواله ذکر سړی راله يهوديو وی د الله پیغمبره او یو ذکر راځي عمر ته ویل چې جنت پلنواله ویل اسمان د پلنوالی ممره دی ویل فاین تکون النار وی ور چرته دی نو عمر ته ویل اذا جاء الليل فاین يكون النهار ویل چې ورځ راشي ویل چې شپه راشي نو ویل ورځ چرته شي او چې ورځ راشي نو شپه چرته لاړ شي نو بیا ویل داسې په تورات کې مشته په تورات کې دا شګوره دا دې ته ویا تشبیه دا غسی سره چې د مخاطبینا په ذهنونو کې غټي دغه موږ کله وګنه د دې غر عمره نو دا غر زموږ په ذهن کې غټي نو دلته الله ویا جنت سمران وی دا خو تشبیه ورکړي تاسو په ذهنونو کې اسمان او ځمکه دا په پلنوالي کې غټي یو معنا دویمه معنا والساجده ده وجنت او باغونو تا عرضها چې قیمت داغي جنت السماوات والارض په مقدار د اسمان او د ځمکې دی دا قیمت دی داغي ځکه چې په حدیث کې راځي چې د جنت د یو کوړې زیاده یو کوړې د یو چوکې زیاده د دنیا او د ماپیهانه غوره دی دغه دای مقدار نشي پورا کولی چې دنیا په دنیا کې دا څه دی دا ورکیا نو قیمت دا کم دی بدیم نکی دومره دا نو د دې عرض نه مراد قیمت دی به اعدت للمتقین الله وی دا تیار شوی دی د فارا د پرهیزګارانو دا پرهیزګاران څوک دي اوسې صفات وی الذين لا اذا خلق دی ينفقون في السراء چې دیا مالونه لګیا په خوشالۍ کې والضراء او په وخت د تکلیف کې دته عسر او یسر وی په سختۍ کې من پاکي او دانګیا
چې کله پې راحت یې هم دا انفاق کوي. وذرایه په وخت د تکلیف کې والکاظمین الغیظ او دریم صفت یې دا دی چې دی خوړونکي غصې لره. دا یې دریم صفت. څلورم یې دا دی والعافین عن الناس الله متقي هغه سړی دی چې درګذر کوي د خلکو نه. پنځم پنځبیرش والله يحب المحسنین الله تعالی مینه کوي د نیکو کارو سره. نو دا پنځ ګون جوړ شو. دا کې راځي د میمون ابن مهران وینځه هغې له په پلیټ کې او یا د شیشې کاسه وه خوروا یې وله راغستې وه. میلمانه اوسو د هغې پخه یې شوله او کاسه سره د خوروا لاړه. کاسه هم ماته شوله او خوروا هم د منځه لاړه. میمون اراده وکړله راپاڅېد د غوسه و چې یو څپېړه ترې وباسي. نو اوینځې ویله ویل یا مولایا ویل یا آقا ویل الله ویا چې متقي هغه سړی دی والکاظمین الغیظ چې هغه خوړونکی د غوسې وي. غوسه برداشت کوي. عیسی کرسۍ ته کېناست بېرته غږ وږې ونه کړو. دا دینداره خلک او د هغه زمانې وینځو به تمام قرآن یاد هغه یې به دا وه قرآن کریم. نو بیا پسې وروسته یې ویله میمون بن مهران ویله فعلتو بس ویل ما خو ویل عمل کړی بس څه مې ته نه دي ویلي کېناست. نو بیا ورته ویله الله پسې وروسته وایي چې والعافین عن الناس متقي هغه دی چې درګذر کوي د خلکو نه. وروسته هم ګوره غوسه موسه ونه کړه چې بیا وروسته تذکرې نه کړي. دا هغه ویل عفوت عنک ویل دغه مې درته معاف دا تذکرې هم نشته. نو بیا یې ویل الله وروسته وایه چې والله یحب المحسنین الله مینه کوي د نیکو کارو سره. زه ویل احسنتو الیک فانت حره ویل د الله لپاره مې ازاده کړي بستره دی هلک. زه ویل په مخه دی ښه. نو په درې وانو ټکو څه وکړو عمل وکړو. درګذر یې وکړو غوسه یې ونه کړله او د الله دپاره دا معافي مو څه وکړه. امام راضي رحم الله ذکر کړی دی وی احسان دې ته نه وایه چې بل له څه ښېګړه کوي او ته یې موسه کوې. نه احسان دې ته وایي دا خو مکافات دي بدله ده چې لکه زمونږ زنانه وکړي چې دا مرض دی چې مړي له هغې دړۍ چیني راوړې وه نونګور ته یې ویلي وی یاد یې ساته. نو چې 20 کاله دا بلې مړی وشي نو بیا پسې د دې نه دقه دړۍ چیني وړي حرام بالله چې پاو هم نه سیوا کوي. او چې چرګوړی یې ورسره وړی نو یاد یې ساتئ چې ناویلی وساج یا تش شی راوړی نو تش وکه وړي. کوچر دی دا 20 والا بسکټ راوړي نو دام ولاقه وړي. کو چرګوړی یې ورسره وړی نو دی م وله ورسه ناویله چرګوړی وړي. دې ته بدل وایي. په دې باندې د نیکو میکو او ساج دا بس دنیا روان دی کوئ کو پاره مې وړی کو کوره وړی کو حلوا وله وړي خو بس مکافات دا بدل دی بدلونه دي دا ټول. او احسان دې ته وایي چې ان تحسن الی من اساء الیک چې څوک د سره بد کوي او ته ورڅه ښه کوې. دې د احسان وایي چې هغه ښه د والو لایق دی خو ته وایې چې بس مړه پرېږده څه پې کوې. نو دا احسانات دې ته وایي. په دغه باندې د الله نه وستمه لره چې ثواب دله څه کي دا درکړي. نو دا مرض د ځانه وباسه که په دې کله کله عمل کوه. والکاظمین الغیظ غوسه خوره. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي وی لیس شدید وی پهلوان هغه سړی نه دی چې هغه یو بل په ریسلینګ کې راواچوي بلکې پهلوان هغه سړی دی چې په وخت د غوسه کې خپله غوسه کنټرول کړي.
زمونږ خلک چې د ماشوم نه مفتي رشید احمد صاحب یو کتاب لیکلی بچو کی تربیت وی د بچو تربیت به څرنګه کی نو وی زمونږ خلک او خاص کر پښتانه وی چې د ماشوم نه پهلی ماته شوه نو هغه وله استاد یې څپېړه به را رسولي چې د مخ کاسه بې وویه نو پهلی خو یې هسې ماته کړې ده نو هغه بېرته نه جوړي اوس کو ستا په څپېړه دا پهلی جوړېدی نو صحیح ده د یو په دې ته دوه وباسه خو دا ماشوم یې وایي په پریشر کې کو نو چې سار لا دا پهلی رالی نو بیا وایي خدا خیر کې بیا نه ونه ولیږي نو چې کله دا بنیادم په پریشر کې بهیری د ده نه بیا سې نقصان کېږي بیا ته ساله بیا ولیدلي نو د بچي تربیت یې داسې کړی چې غاټ هم شوی بیا پکې عقل نه دا خلک وایي که نه وایي د بعضې خلکو بچي او هوښیاران دي نو د هغې ګوره طریقه باندې به کار کوي نو هغه بیا تربیت کې وایي ماشوم خطایي وکړله نو رد بد مه ووه کښېنوئ بچي وایي ګوره دا خو په داسې طریقه کار مه کوه چې راتللی احتیاط کوه میلمه ناستیه دای و چې سبا راتو هغه به ډاډی او چې تا وله څپېړې را بغولې وي نو بیا خو او الله دې خیر کړي نو غوسه خوره ماپي استاد کله کله کوه خیر دی خو په ډوډۍ او ښوروا کې به روجماتې کې مالګه ډېره اچلې وه نو ښځې ته قارېږه مه والعافین عن الناس ماپي ورته کوه او احسان د خلکو څه کوه والذین لا یا کسان دي والذین لا یا کسان اذا فعلوا کله چې وکړي کار فاحشتن د ګناه او ظلمو یا ظلمو کې انفسهم په ځانونو باندې ذکر الله نو الله لره یادوي دا د دویم قسم متقی دی اول قسم متقی اولاد خو غوره دی په 1 نمبر دی اوس دا 2 نمبر ادنا د اول نه نو دا هغه دی چې د ده نه خو ګناه کله کله وشي خطایي وکړي خو په خطا باندې اصرار نه کوي همیشګري موثر للذنب ورته وایي لکه علامه زرکشي وایه چې هغه سړی چې هغه همیشګري په ګناهونو کوي نو دله الله د قرآن فهم نه ورکوي پوهه د قرآن الله دله نه ورکوي نو والذین لا یا کسان اذا فعلوا کله چې وکړي فاحشتن د ګناه کار او ظلموا انفسهم یا ظلم وکړي په ځانونو باندې ذکر الله نو یادوي الله لره فاستغفروا لذنوبهم بخنه غواړي دپاره د ګناهونو د ګناه دپاره بخنه غواړي دا سوچ کوي سوچ وکړي نو بس دا سوچ کې د زړه او د خولې خبره یې وشي لکه مفسرین وایه چې کله یو سړی په خوله وایي توبه توبه الله توبه مې دي او ځینې پسې غوږونو لمګوتې ویسي نو وایي د ده د زړه او د خولې خبره یوه نه ده وایي دا کاذبه دا د کاذب توبه ده د دروغجن توبه وایي دا ده چې به څه کار وکړي وایي توبه او د رښتینې توبه دا ده چې دا سوچ کوي لږ ساعت کښېنه سوچې لکه د دې نه مخکې مې دا خو ګناه نه وشوله نو بس بیرته ګناه د هغې بخښنه د الله نه وغواړي وما یغفر الذنوب او ګناهونه نه معاف کوي الا الله مګر یو الله ځکه دا سوچ وکړي چې ګناه خو څوک نه معاف کوي که یو الله یې معاف کوي لکه حدیث کې راځي که نه روایت کې راځي د الله نبی وایي الله رب العزت فرمایي دې ته حدیث قدسی وایي اذنب عبد ذنبا وایي کله بنده ګناه وکړي فقال دا بنده راته وایي الله مغفر لی ذنبي الله بخښنه راته وکړه د ګناه مې نو الله وایه اذنب عبدي ملائکو ته وایه زما بنده ګناه کړې وه فعلمه او ده ته پته وه ان له ربا چې د یو رب هم شته یغفر الذنب چې ګناه معاف کوي ویاخذ بالذنب او په ګناه باندې نیولم کوي نو الله ویا ما معاف کړي بس خبره د اخلاص کړه وی بیا څه موده په ګرځي
بیا وی ثم عادا بیا توبه وباس بیا گناه وکي نو وفي آخر بیا مویا الله ته ویا الله مغفر لی ذنبی الله گناه می معاف کا الله بیا ملائکو ته وی دا ګوره بنده دی د پته را چې به ګناه مې نیسي او ګناه صرف الله معاف کوي بس معاف دی ذات وی په درېم ورځ باندې په درېم ځل بیا را روان شوی ارته غلی کته نو بیا ویا چې ګناه نه وشوله او الله معاف مې کا نو ملائکو ته وی دا بیا راغلی او بیا توبه وباسي نو بیا په آخره ورته ویا اعمل ما شئت فقد غفرت لك زمړه ته پکیلې کوا کوا او زه به دې معاف کومه بس ته کوه نو وسکې نو دا د الله رحم دی ګنې ته د چا دروازې له درې ځل ورشه چې یو ځل یې خطا کړې ده هغه به چې لکه یو ځل نشو دوه نشو دا درېم ځل دی او الله وی ځه وی کوه خو توبه پکې وباس نو دا مطلب یې نه دی ګوره چې ګناهونه د قصده کې انسان نه کیږي خطا تی کیږي د ګناه نه پاک دوه خلک دی یو ملائک دی او یو انبیا دی نور خطایی د هر بنی آدم نه کی خو په خطا باندې به همیشګري نه کوي عبدالله بن عباس ویو عبدالله بن عباس چې الله فرمایي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل وی من علم انی ذو قدره شاته چې الله ویا دا علم او دا او ته پته وه چې زه د قدرت خاوند یم علی مغفرت الذنوب په دې خبره چې ګناهونه معاف کومه نو بس غفرت له معافي ورته الله وی کومه ولا ابالي وي څه پروا مې نه وي خو چې دا عقیده خو لري که نه چې ګناه خو الله معاف کوي دا وایي پلانې معاف کوي پلاني دربار له لاړ شه او یا پلاني زیارت له لاړ شه او هلته توبه وباسي ما لم یشرک بی شیا تر څې پورې چې دې بنده زما سره شرک نه کړی نو به د شرک نه ما سوا د هره ګناه معاف ده چې هره ګناه وساجي کې ښه بل روایت کې راځي د الله نبی وایي چې الله وایي یا ابن آدم ای د آدم بچیا انک ما دعوتنی ورجوتنی غفرت لك على ما كان فيك ولا ابالي ای د آدم بچیا دعوتنی تا زر وبللم او ته زما تمه لرې چې زما رب ما ته بخښنه کوي نو چې څه د پکې دي ټول د ته معاف ولا وبالې وي څه پروا مې نه او بیا وی یا ابن آدم ای د آدم بچیا لو بلغت ذنوبک عنان السماء ای د آدم بچیا کو ګناهونه دې ورسېدله د اسمان لمنو ته ثم استغفرتنی او بیا د زمانه بخښنه وغوښتله غفرت لک نو ګناهونه دله معاف کوم ولا ابالي او هېڅ پروا مې نه وي دومره ګناهونه دې کړي چې اسمان ته هم دې پسې رسولي زه دې خالي نه دی پرېښی خو الله یې صرف راته ووایه چې معاف مې که ولا ابالي الله وایي هېڅ پروا مې نشته او بیا وایي یا ابن آدم انک لو اتیتنی بقراب الارض خطایا کو دومره ګناهونه دې راوړله چې ځمکه دې ډکه کړې ده ثم لقیتنی او بیا زما سره مخامخ شولې لا تشرک بی شیئا ما سره صرف شریک نه دی جوړ کړی لاتیتک بقرابها مغفره دومره بدله الله ویا مغفرت وصدر کم د دنیا د ډاکوالي په مقدار دا د الله رحم دی لوی هغه که زمون ګناهونه بنی اسرائیلو کې مشکات کې روایت دی سل مړی کلیو سر یو کم سل را روانو لاره باندې یو بزرګه پیشوګۍ مخې له ورغلی وه بې علمه سړی و پیرو هغه ویله که څنګه چلې سل یو کم سل مړی مې کلي یار وی څه د مغفرت څه لاره به یې کو نه معاف به م کړي الله ویل یو کم سل یې کړي او ته لا بیا هم تمه لرې نو ویل چې دا سینچري مې ایسته وو تیاره په بړه وسه وایستی هغه هم پسې پاس کړی سل کړي چې سل یې پوره کړي بیا
ته چا ویلې چې لکه د بې علمو نه پوښتنې مه کوه منډه هغه علاقه کې عالم دی د هغه خواله لاړ شه هر روان دی لاره کې عالم سره میلاو شوی یاره چې وی موږ نه خو 100 ګناهونه وشو 100 مړي وشو معافي به راته وکړي که نه الله وی ولې نه د الله دربار کې څه کم دي خو شرط دا دی چې دا کلی به پرېږدې هجرت به کوې که نه هجرت مطلب دا دی چې دا ماحول پرېږدي ویل څه نور ملګري وو با ماحول کې را لوی شوی و ویل دا کلي ته به لاړ شي بس توبه وباسه هر څه دې ماف دي سړی روان شو د توبې په نیت بس نور یې نه وه عزرایل ته یې حکم وکړو ویل به دې لاره ته سا واله چې کلي ته ونه رسي نو 2 قسمه ملائک راځي که نه کله چې بنده مري نو یو هغه ملائک یې څه د ریخمو کپړه ده نو دې کې د بنده نیکانو روحونه راټولوي او یو هغه ملائک یې چا کې د ګوګړو کپړه وسئ بدبوداره په زور ترې نه روح رادرې کوي نو د دواړو ملائکو پې نه جنګ دی د عذاب ملائک وایي د جهنم منګې رسو 100 مړی کلي د رحمت ملائک وایي لکه د توبې په نیت باندې روان دی منګې جنت ته روح وړو بس الله فیصله وکړله الله وی داسې کار وکړی چې د ځمکه په ګز وکړي کو چېرته د دې توبې کلي ته لاړ و نو خو د رحمت فرشتې دې ملائک دې ته ساوالي او کو چېرته د دې خپل کلي ته د دې ګناهونو کلي ته لاړ و نو بیا به د عذاب ملائک ساوالي نو وی دا کلي نه لرې و چې کوم کلي له توبې لت خو الله د کلي ته ویل چې ورته رانږدې شه نو یو لوی شاغه کلی رانږدې شو نو بس یو لوی شاغه کلی ته لاړو نو د رحمت د جنت ملائکو ته سا واغست نو الله دې معاف کوي ښه خدا دا چې الله رب العزت ته توبه په صدق وباسي او روایت دی د ابو داود د الله نبی وایي چې چا دا کلمات ویل دا او تاسو مې مخکې ویلي استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب الیه وای دته ټول ګناهونه معاف کیږي اگر چې دا د میدان د جهاد نه ولې نه سختېدلی د میدان د جهاد نه تېښته دې سړي له جهنم واجبېږي داسې مجاهد له چې میدان نه وتښتېد وایي که د دې نه هم سختېدلی و کبیره ګناه ده الله یې دام دله معاف کوم خو چې دا سید الاستغفار دی اوس کله کله وه دې ته سید الاستغفار وایي وما یغفر الذنوب او نه معاف کوي ګناهونو لره الا الله مگر یو الله ولم یصروا همیشګري نه کوي علی ما فعلوا باندې فعلو چې دوی کړي وي امام مجاهد وایي ولم یمزو همیشوالی نه کوي مداومت پې نه کوي یعنې کله کله وشي او کله به نه پرېږدي ګناه سهل بن عبدالله وایي الجاهل میت والناس نائم والعاصي سکران کولی خبره کړي سهل بن عبدالله وایي الجاهل میت وایي جاهله سړی مړ دی دا مړ دی هسې ګرځي په دې روډونو و دا مړه دی وایي والناس نائم په هیره سره چې ګناه وکړي نو دا وده دی په هیره ستې شوي او والعاصي سکران او ګناهګار نشه دی ګناه چې کوي نو دا د ګناه په نشه کې دی والمصر هالک او دارنګې همیشګري په ګناه باندې دا تباه کېدونکی دی دا هلاک دی وایي والإصرار هو التسويف والتسويف أن يقول أتوب غدا وهذا غدا اے و اصرار دیتا و همیشګري وی دا تمې لري او چې زه مړه سبا به توبه وباسو بیا یې مړه بل سبا به یې وباسو بلې سبا بل سبا کې به عزرایل راشي نو بېلا توبه ایستلار شي نو ګوره ګناه چې کېدله نو خیر دی وی نشه دی کړې ده نو بیا توبه وباسه او دارنګې همیشګري مه کوه په ګناه باندې ولم یصروا همیشګري نه کوه
علاما پاسبانی فالو چه دی کریوی وهم یعلمون او دیو تا خپت دا چه اللہ گناونا ماب کئی اولائک علی دا خلقا جزاهم دا دیو بدلا مغفرتون بخندا من ربیم دا طرفا دا رب دا دیونا و جناتون لائی باغون دی تجری چه بیگی با من تحت الانهار لاندی دا باغون نولی خالدین فی اللہ و یامی شبی پدغ باغون و نعم اجر العاملین لائی دیر خده بدلا و ثوابا دا عمل کونکو قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الارض وزتویا لک لګوګر ځکنه تخویب دنیوي دی الکه چا توبه نه ایستلیا نو لګوګر دی چې الله حشر سکړي نو تا ته ما دا قاعده خې وکنه چې حالات سابقه دا عبرت دی د پاره د حالات لاحقه نو مخکنی حالات وګوره نو رستنی حالات باندې برابر شي نو ته یا روپۍ سره نشته دی او غاړم نشته ټیکټ هم نشته نو الله ویا دا هاذا بیان دا قرآن واوره کنه دا بیان دی روپوت سکی بی روپوت دا ملاویگی نو لائق دا خلط تیر شوی دی الله ویا من قبلکم ساسونا مخی سننون طریقی فسیر والله وگرزیا فی الارض فملکی فانظروا گورائی کیف کان عاقبت المکذبین علایت سرنگ شو انجام د دروغ جنو خاطوی نشم اگر زیدلیا الله وی هادا بیانون دا قرآن بیان دی دا خواورا پدی که دا مخکنو خلقو خبر دیا نو چی آغا مخکنو خلقو مسئلہ ندا منلی نو دا غو انجام سروتی دیا هذا بیانون اللہ دا قرآن بیان دے للناس دا فارد خلقو وہدن و ہدایت دیا وموعدت للمتقین او دا خاص کر نصیحت دے دا فارد پرہیزگارانو دا پرہیزگاران کم دی امخکنی صفاتی چی پینز ذکر شلو ماپی کیا غصہ سڑیا دقا خلق یادائی ولا تهنوا ولا تحزنوا وانتم الاعلون اوسا تیزی ورکیا په تبلیغ باندې او په جهاد فی سبیل الله باندې ورا مسئله دا چې الله ویا زخمیان شوي او یا د نه شهیدانو نو منافقینو به خبرې کولی موږ د تنویل مزی موزی وساک او یای مړکلله او څه دنه زخمیان کړه نو دا خو ته رسول الله مخکې ویلې وه چې لکه غوره په جنګ کې ګوړې نه وشتې شي مسله دا ده چې شهیدان به ورکوئ نو سستی الله وی مه کوئ تیزي ورکوئ ولا تهنوا الله ویا ما سستېږئ د دشمنه د طلب نه دشمن ګوره لټوئ ولا تحزنوا الله ویا مغمجن کی گیا خیر دیا دا شهدا الله ایمانی ولی دیا دیر خو الله ایما عزت ور کړی دی په مرګ د شهادت باندې صوبان ویا وی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل چې یوشک ان تداعی علیکم الامم من کل افق نزدې د امت د سدا را روان دی چې خلق باندې د هر طرف را ټولیږي کما تدال اکلتو علی قصتها څنګه چې خلق یوې کاسې تومات ته را ټولیږي نو چې کومه نوړی خوښه یې کخورین ټولو ته یو ځای ناستي نو داسې به د باندې کافر را ټول شي چې کوم مؤمن یې دنه شهیداوه او کوم عالم یې دنه شهید کاوه نو هغه به دنه وجد او کم جماعت او کم مدرسه ورانه ولا نو هغه به خپاس کا غړی ورانه نو دا ویا چې قلنا منګه ویلا صحابه ویل یا رسول الله امن قلت بنا یومئذ من بډیر کمیو دا به ځکه د سکارونه کوي د الله نبی ویا انتم یومئذ کثیر تاسو به خډیری وی ولکن تکونو غثان کا غثاء السیل تاسو بعد سی ویا لک زګ د دریا زګ څومره خو څه د پایدې نه دی
لا غونته کیه دا ولی نو وجه ویل څه ده د الله نه بې ویه د دشمنۍ ربه ما په زړه کې وي او بل به وهن وي وهنه نو ویل وهن څه شی دی حب الحیات و کراهیت الموت او په بل روایت کې راځي حب الدنیا و کراهیت الموت یو به د دنیا مینې راغستې وی او بل به د مرګ نه یېرېږئ چې هر څه پاتې کېږي نو جهاد میاد به پرېږده ویه نو بس ذلت به د باندې مسلط نه لای مه سستېږئ او مه غمجن کېږئ وانتم الاعلون لای تاسې وی غالبا ان کنتم مؤمنین خو که تاسو رښتینې مؤمنانې وی په حقیقت کې مؤمنانې وی ای یمسسکم کو تاسو ته ورسېږي قرح زخم فقد مس القوم لا ویا تاسو رسولی اوس اسبابه د هزیمت ذکر کوي وستاجي شکست ولې رالی الله یې ګوره مسله دا ده چې دا خو به کله تاسو بری کېږئ او کله به هغوی بری کېږي یمسسکم ملایکو تاسو ته رسېدلی زخم فقد مس القوم نو رسېدلی قوم ته قرح زخم مثلو د دې دوچنده یا مثلو د دې پشان ولی تاسو په بدر کې اویا نو مردار کړي څه او تاسو په بدر کې اویا نو نیولي څه نو خیر دی په احد کې شکست وخوړلو نو دا خو ده څه نقصان خبره نه ده وتلک الایام او دا ورځې دی نو دا ویلوها لای منګې اړه وراړو بین الناس په مابین د خلکو کې کله به شکست وي او کله به فتحه او کله به غلبه وي او کله به شکسته دا به راځي همیشه به ګټې نه وي دا خو مخکې وی بل علت ولا وی دا خو لا ورځې دی اوړي راوړي ښه بله واوره دا د الله ویا په دې کې مکرم خلکو الله ویا غمازان تر بلله وليعلم الله الذين آمنوا او د دې لپاره چې الله تعالی ښکاره کړي مؤمنانو لره لکه ډېر وخت هم شوی او غزا نه وه شوي نو منافقینو به سینې ټپولې ویل موږ د مؤمنانو ملګري یو اوس وګوره مصائب راله شهیدان وشولو زخمیان وشو اوس دې دی وټپوي سینې لاړ که نه اوس خبرې کوي خلاف چې دا زمونږ خبرې نه منله نه لای دا شکست دویم علت دا دی دویمه وجه دا د الله ویا چې ښکاره کړي الله تعالی کسانو لره چې ایمان یې راوړي دریمه وجه شکست الله وی ځکه مې ورک مؤمنانو له ویتخذ منکم شهدا او چې ونیسي او جوړ کړي ستاسو شهیدان ولې دی خو د شهادت مرګ غوښتو که وی موږ له شهادت راکه شهادت نو بس الله شهدا د نه واغستله شهدا الله ځان ته وبلله اوس به ته ویه چې کافر یاره ګټه وکړله غلبه یې وکړله د الله به خوښي نو نه نه الله وی والله لا يحب الظالمین الله تعالی مینه نه کوي د ظالمانو سره چې دا ګمان دی الله مؤمن رانه شي چې ظالمان مې ګوندې خوښ دي خو لای وجه دا ده چې شهیدان د ننیسمه او منافقان ښکاره کومه او دا ورځې اړو مراړومه بل علت الله وی واوره وليمحص الله الذين او الله ویا چې خالص کما کسانو لره آمنو چې ایمان یې راوړی دی خالص الله ویا کره مؤمنان دنه جدا کما د څه نه د فاره د مؤمن او د منافق دا وپېژنئ الله وی تاسو ويمحق الكافرين او الله تعالی ختم کی کافرانو لرا بلا وجوي بلا وجه الله وی دادا چې ښا دا خو داسې د لامده خیرات نه دی چې ته د جنت لځې او تکلیفونه به نه برداشت کړي ولې د عربو مشهوره مقوله ده که نه چې العطایا علامتن البلایا ای دا ورکړي او د الله دا نعمتونه دا د مصایبو په ملاګانو دي نو مصیبتونه به برداشت کړي
ام حسبتم الا تاسو خیال او ګمان کوئ ان تدخلوا الجنة چې لاړ بشئ او ننوځئ جنت ولما يعلم الله الذين او تر وصفوني الله ندی ښکاره کړي کسان جاهدوا منکم چې جهادونه کوي ستاسو نه ويعلم الصابرين والله تعالی تر اوسه پورې نه دي ښکاره کړي صبر کوونکو لره نو خامخا به الله صابرین ما ښکاره کوي او الله به مجاهدین هم ښکاره کوي د دې د وجې نه علما وایي د دې آیت د لاندې چې ګوره مجاهد دا کو ډېر هم ځان پټي او دا د خلکو نه ځان پټوي چې زه نه یم مجاهد نو الله وایه زه یې ښکاره کومه که نو ته ځان مه ښکاره کوه الله به دې ښکاره کړي د خلکو وړونو کې اچوي چې دا سړی دی لکه د کار دانه ده ګوره د دې خیال ساتئ او دارنګې هغه سړی هم الله ښکاره کړي چې صبر کوي کو نه بیا په ډبه پسې منډه وایي بیا په سیدالو پسې راوتی او اوسه پورې دې ویل کافر دي او دا خو انجیو ده او دا خو د غیرو دی او دا دی او دا دی بیا پکې هغه ته هم فکر کوه که نه صبرناک هم معلوموي الله بله وجه واوره الله وایي ولقد کنتم یقینا الله وایي تاسو وایي تمنون الموت ارزوم کوله د مرګ د شهادت تاسو خو شهادت غوښتلو عمرو بن جموح په ګوډه خبر راغلی وایي ما بودی پاس مې ودړی خو به ومې زه دې ته مې ورسوئ عبدالله بن ام مکتومه پړندو سترګو راغلی نو شهادت یې غوښتلو نو تاسو الله وایه د دې نه مخکې چې ارمان هم کوو د مرګ د شهادت نو د مرګ نه مراد ګوره مرګ د شهادت دی ښه ځکه چې د عام مرګه دعا د دې نه منه راغلې ده داسې به نه وی چې مړ مې که او داسې شی په وخت د تنګوالي کې چې الله کو مرګ لاله بهتري ان کان فی الحیاتو کو الله دا ژوند لاله بهتري نو په احیین الله ژوندی مې وساته و ان کانت الموات څه دی موت راځي داسې یو ټکی راځي حدیث کې کو دا مرګ لاله څه دا لاله بهتره نو بس الله آخرت نه مې حصه دروال نو دا دوا شته خو دا نه دا چې یاره مرګ غواړم خدای مې دې مړ کړي او داسې نه او شهادت د الله نه غواړه وی الله شهادت مرګ لاله را ځکه دا د انبیاو سنت دي وایي تاسو چې ارمان به م کولو د مرګ من قبل مخکې د شهادت د مرګ من قبل مخکې ان تلقوه تاسو سره مخامخ شوئ فقد رأیتموه تاسو ولیدو مرګ د شهادت وانتم تنظرون او تاسو ته په سترګو کتل وما محمد الا رسول اوس مسله دا ده چې دا خبره دې ته کوي چې جهاد په امیر پسې خاص نه دی هلکه چې امیر مړ شلو نو جهاد ولې پرېږدی او میدان د غزا ولې پرېږدی مسله دا راغلې وه ابن قمیعه رسول الله صلی الله علیه وسلم په ګټه وشت نو غاښونه مبارکې شهیدان شو رباعي او مصعب بن عمیر دا جنډه نیولې وه او دغه شهید شو چې شهید شول نو د مصعب بن عمیر د هغه شکل او صورت د رسول الله صلی الله علیه وسلم د صورت مبارک مشابه و نو شیطان چغه وواله ویل قتل محمد ویل لاړې صلی الله علیه وسلم ویل هغه مړ شو نو به صحابه وایي دا سلال درې تقسیمه شو که نه یو د الله د نبي سو اخو ولاړو دویم چې یو نه اخو لاړ مدینې منورې ته هغه یې لاړه هلته جینکۍ وله راوتې وي لارې ته زنانه او بنګړي ورته د لاس ویستلي ویل هو دا بنګړي واچوئ دا ویل واچوئ ویل تاسو رسول الله پرېښود او رالی او یو چې و نه هغه میدان کې ایسار شوي
نو د الله نبی نارې والې الی عباد الله وې زما خواله راشئ د الله بندګانو وې دلته راځئ زه ژوندی یم عمر ویه چې ما غږ واورېده د لاسه مې ستوره ولېده او څه پخو وی نشو ټینګولی څه وغورځېدل د خفګانه نو وی بیا د الله نبی خو ژوندی او زخمي و نو صحابه کرام واپس شو نو الله آیات راولېږو وما محمد ندی محمد الا رسول دا خو استازی دی دا خو د الله قاصد دی راغلی دی قد خلت تیر شوی دی من قبله الرسل د ده نه مخکې ډېر ګڼ پیغمبران افاین ماتا کو چرته مړ شي په خپل مرګ باندې او قتلا یا وجلی شي او شهید شي انقلبتم نو تاسو به واپس کیږئ علی عقابکما په پوندو باندې دا کنایه ده د ارتداد نه د ارتداد نه کنایه ده چې تاسو به مرتد کیږئ او اسلام به پرېږدئ په امیر پسې به جهاد خاص کوئ نو مجاهده چې امیر د دنیا نه لاړې نو ته خپل کار کوه صحابي وایي که نه چې عمر مخې لرالی وی ما چې پیغمبر علیه السلام خو لاړی اوس به څه کوو نو هغه ویله چې یاره پیغمبر په کومه لار تللی باقه ته غواړي نو وایي موږ یې ښه به راجذبه کې کړو خو بیا خو د الله رسول ژوندی و که نه وفات شوی نه و نو د دې نه دا معلومه شوله چې پیغمبر به د دنیا نه ځي مخکې یاد کې ورته ودرېږو وما ینقلب علی عقبیه او څوک چې واپس شو په پوندو مرتد شو فلا یضر الله شیئا دا هېڅکله ضرر نشي رسولی دین د الله ته شی نه د هېڅ څیزه ځان له به نقصان ورکړي دین د الله ته نقصان نشي رسولی وسیجزی الله الشاکرین او الله تعالی بدله ورکوي شکرګزارو لره د شکرګزار نه مراد دلته مجاهد فی سبیل الله دی چې هغه شاکر دی یعنې شکر د الله وباسي وما كان لنفس ان تموت الا باذن الله الله ویا جهاد مه پرېږده د یېرې د مرګ نه ولې دا مرګ جهادونو کې نه دی مړه دی خپل وخت مقرر کړی دی په ازل کې الله وما كان لنفس نه د مناسبه یو ځي روح لره ان تموت چې مړ شي کوم مریم نه الا باذن الله مگر د الله په حکم به مري کتابا معجله نیټه د مقرره په خپله ټیم باندې به وساجي مري لا يتقدم ولا يتأخر نه وروسته کېدی شي او نه مخکې کېدی شي او د بخاري حدیث مې درته ویلی و چې بخاري کې روایت دی چې انسان د موره په ګېډه کې دا ویه څلوېښت ورځې نطفه اوبه بیا د څلوېښتو نه ورځو نه پس دایي نه شي نو اتیا شي او بیا د څلوېښتو ورځو نه پس دا د غوښې ټوکړه شي نو دا 120 نو 120 دا 4 میاشتې دي نو د 4 میاشتو نه پس د غوښې پټۍ نه دی سپیمای نه دی خوله او نه څه دا د سترګې سره د بخلاص نو بیا وله د هغې نه وروسته صورت ورکوي خو د دې نه مخکې سا پکې لا نه اچلي نو ملک الرحم ورته راولېږي د رحم فرشته ده وی د عمر هم ولیکه او د روزي هم ولیکه او د نیکبختي هم ولیکه او د بدبختي هم ولیکه هر شای ولا وسادي ولیکي دا ټوله دا تاله دی چټه دی غاړې ته درواچ او بیا یې تشکیل کې وایځه دنیا ته وایځه بیا په خپل ټیم وځه نو په خپل ټیم باندې بیا پیدا شي نو چې راشي نو بیا دا ایریږي یاره وایي روزی به څه چل کوو دنه اوس دا یې را شوې ده که نه هلته کچې و که نه اوس دا غټ وی نو ضحاک وی نو بیا بس دا دغه یي وړوکی ډېر تې شوي نو دا به روزی پسې لالان دی او امیدونه هم کوي عبدالله بن مسعود وایي
رضی الله عنه چې پیغمبر گیټای راواغسته داسې گزار کړه ویل دا د ابن آدم د بچي امیدونه دي بل راواغسته ویل دلته لنډه گزار کړه وی دې کې ولا عمر ختم کړی نو دا وی دا به کوم هلته فیصله پې کړې ده چې رمضان مبارک رالی او دا پلانۍ اشرې د داخلېدلو نو په پلانۍ ورځ به د آخرت ته راولېږئ بس نورې دنیا کې مه پرېږدئ نو دا هر څه ورته لیکلي شوي ښه د ځان حفاظت به کوې داسې نه چې د ګاډو د ټیر د لاندې کېږي او یا د موټرسایکل په یو ټیر روان کړی او وی چې یاره بس هسې ملاله عمر لیکلی حفاظت عقل حواس دا الله استعمال له درکړي دا به استعمالې د هغه نه وروسته به توکلت علی الله او تقدیر باندې به عقیده لرې نور چې په تقدیر کې څه دی چې دا ټوله دنیا عبدالله بن عباس ته ونه ویل چې عبدالله بن عباسه چې څه درته الله رسوي او دا ټوله دنیا وایي چې مې ور رسوئ الله به در رسوي چې تله لیکلي او که الله دله ضرر نه درکوي او دا ټوله دنیا را ټوله شي او تا ضرر رسوي نو عبدالله بن عباس ویل نیش قلم وچ شوی سی پکې خلاصه شوه او رجسټر یې بند کړی دی قلم ته ویلي ولیکه وی څه ولیکمه ویل تقادیر ولیکه که نه تقدیرونه ولیکه نو بس دا ټول لیکلي دي قیامته پورې د یاجوجو پورې چې کم پیدا کیږي سره د یاجوجو سمیت نو د دې ټولو هر څه لیکلي ښه نو یریږه ما چې یاره دنیا نه به لاړ شم او هر څه به نه پاتې شي دا دی لیکلي دي په هغه ورځ که ته سمری او کوچوې وي د سپندیار به منې بیا کو ته هر څه ټوغه کوې خو خامخا دې د هغه ورځ باندې بیا لیږي د دنیا نه نو خپل کار مخکې ته بوځه آخرت له تیاری وکړه نور فکرونه مه کوه رسول الله صلی الله علیه وسلم د دنیا نه تلی دی په دې باندې د تمام اهل اسلام اتفاق دی د اهل سنت والجماعت چې د الله نبی روح مبارک دا د بدن مبارک نه جدا شوی دا مسلم عقیده ده او نظریه ده اوس یې اهل بدعو ته ووی دی وی د حیات النبی نه منکري د حیات النبی څه عنقا نه ده په دې باندې ځان پوهه که دا څه ته وایي دی منګه دا وایو چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم روح مبارکه دا د بدن نه جدا شوی دی دا تلی صحیح شوله دیم دا منیه علمای دیوبند ټول چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم روح مبارک دا د دنیا دا د جسم نه جدا شوی دا مسئله اتفاقی ده سر د بخلاص مړ شولو پیغمبر بیا چې د دی نه تپوس وکړي چې د پیغمبر چې دا عقیده څوک لري چې د پیغمبر روح مبارک د جسم اطهار نه دی جدا شوی نه دی وتی د دې سړي په باره کې څه عقیده ده دا یو سوال لیکن چې یو سړی دا عقیده او نظریه لري چې د رسول الله سلام د جسم مبارک نه روح مبارک نه دی وتلی د دې سړي په باره کې ستاسو څه فتوا ده دیوبندیانو څه فتوا ده نو دی وایه چې دا سړی د اهل سنت والجماعت نه خارج دی صحیح ده منګه وایو می خارجوي بیخي به زر قلم مرا کاږه ولی اکابر به دیوباسي د قاسم نانوتوی رحمه الله چې د دیوبند سټه ده تا د ویښې د دیوبند هغه دا نظریه ده چې د رسول الله سلام روح مبارک د بدن نه دی جدا شوی دا د هغه د نظریه دا د دیوبند لوی سربراه دی بس هغه پکې تفرد کړی دی ته تفرد وایي د ځان له یو نظریه ده د نورو علماونه نو دیوبندیانو چا ویلي چې قاسم نانوتوی دی د اهل سنت والجماعت نه خارج دی او دا مؤمن نه دی څوک دا ویلی شي او سب سند کې ذکر دی دا خو سټه ده د دیوبند اوس مسله دا ده چې روح مبارک
د بدن نه جدا شوی صحیح ده روح مبارک د بدن نه جدا شو دا روح چرته لاړ نو منګه نظریه دا ده د مشایخو د دیوبند او زمنګه چې د الله د نبی روح مبارک دا برزخ ته تللی او جنت الفردوس له اعلی مقام له دا رسېدلی دی اوس به د هغې سره آیاتونه هم لګې او استاد یې حدیث به هم لګې منګه خو د انبیاو حیات څه کې منګه د شهداو حیات هم وسمنو د عامو مړو دا مسمنو خو دی وایي چې نه داسې به یې منئ چې لکه دنیا صحیح ده د دنیا په شان منګه د دنیا په شان نه کنه نو چې د دنیا په شان شو هم مړی دی څه کو د دنیا په شان ژوندی کو خوراک کوي که نه وایي او یرزقون را روان دی شهدا وله وایي روزي ورکو نو چې انسان روزي خوري نو تقاضا به کوي که نه نو احساسو که به راځي که نه کم ځیله به ځي او منګه وایو چې روزي ورته میلاویږي خوري خو اهل جنت هلته خو دا شی نه مینه نشته که ولې تا نه دي ویلي چې جنت کې داسې تخداره کې له درکم الله وایي مطهرة من الحیض والدم والنخاع والبول د قڼو د حیضه د میتیازو د هر څه نه به پاکي دا ولې مخکې آیات تېر نه شو بقره کې نو روزي ورته میلاویږي هلته جنت کې څریږي د بدر د صحابو د هغې د شهیدانو ارواح په صحیح بخاري کې روایت دی چې هغې د شنو مرغو په ججورو کې واچاو او د الله نبی وایي سحر ځي او ماښام راځي او د هر شناسې قنادیل دی او په هغې کې څه کوي شپه تېروي او وروره مزې کوي نو د دنیا نه دی تللی یو خبره باندې پیش دا خو برزخي دی برزخ له تللی د قرآن نه پې دلیل شته وی او خو چې ته پې پوهېږې نه الله وی ان الابرار لفی نعیم و ان الفجار لفی جحیم نیکان الله ویا دا فنعیم نعمتونو علین کې دی او الله ویا ګناهګاران دا په جهنم سجین کې دی دومې ځمکې لاندې تخت هلته دي ښه د فرعونیانو په باره کې ویا وی دا سهار او ماښام په اور باندې الله پیش کولی شي وروسته به آیات راشي نو کم دی هغه خو هلته به مصر کې پروت دی وساجینو دله به د قبر عذاب منې کنه نو منګه وایو چې او د روح سهار او ماښام سره د ډلې نه جهنم ته نه باسي جهنم باندې پیش کوي هندوانې سوځي نو چې هندوانې سوځي نو روح یې چاله لاړ او بدن یې څه شو خو یې خخم نه کنه د بدن سره به یې څه تعلق اوس به څه کوي نو منګه خو د دې قایل وه چې د دغه هندوله مذهب دی د قبر او بدعتیان ویه چې نه هندوله د قبر عذاب نشته ولې د هغه بدن وی نشته نو د عذاب قبر نه څوک منکر دی خپل باولې استاد یې په تا راتپلي دي کلي هغه دی دا و یو کس زموږ سره یو طالب و هغه ویل یاره د استنجا په ځای کې بچا کچه غونده کې بوساړه نالول هر سهار او ویله د جومات امام به ویل یاره طالبانو ته رد بد ویل وی طالبان چې لکه موږ دومره بېادبه نه یو چې به استنجا خانه کې دی لوی او دسماته یې با طالب و هغه وی داسې کار مې وسو چې زه ورته پټ شوم طالبان خو بیا وران دي د ورږې نه شوده وباسي ته ته نه دي معلوم یاره وی د کلي خان دی ښه خان دی سهار وختي را روان شوی ښه په سور کې 400 والو څادرې په ځان روان شه او ویل ځوانه بوساړه یې جوړه کړه او ویل دې بلې سینجا خانې ته روان خو ویل لا بردواخې په لاس کې دی چې د دې سټ نه مې ونیو ویل ما ویل چې شرموه مې ما خو بس د نن نه ایسته به نوره بوساړې نه نالومه
خو چې ګوره ایمان ته ونه وې ما ویل چې زموږ بېعزتي دی کلې د چڼو او بچنې بېعزته کوله خواران مدرسې کې جومات کې به اوسېدل نو کول به هغه او راړول به یې په چڼو دغه حال یې که اوس هم د دې جومات کې دا ځنې ځنې که نه چې ټای په خپله باندې په بمبارۍ وشلی سوری بورۍ کلي او وراړه یا په طالب باندې وی دا طالبانې وی دا ریلونه ماته یو بټن هم خرابه یو اسمان هم کې دا دی کوي طالب داسې ناپوه دی هغه چا تربیت کړی صحیح ده هسې مسي هسې دانګونه وی نو هغه خو یې خپل کار دی خو ستا پکې کار نشته نو بار کیفک سیز خپل دی منکر راوړی او پتا نو ته دا خپل عوام دا ښځه او نور دی د خپلې نظریې نه په پښتو کې خبر که زمونږ مولان مقید دی او مطلق دی نو ښځه مقید مطلق څه پېژي متاوع دی او پلا دی او پلان دی او سما دی او اسمان دی او دا سما هغه څه پېژي وچه پښتو ورته ووایه سر دې بخلاص په ساده پښتو کې پوه کوې دې ته حیات دې ته وایي چې رسول الله د دنیا نه لاړ روح مبارک جنت الفردوس لاړ شهدا او روحونه تلي د نیکانو صلحاو دا تلي منګه د دې حیات قایل یو برزخ کې دی وایي نه دی وایي چې د دې بدن دا روح اوس منګه وایو چې د بدن سره تعلق هم شته دا هم د منګه نظریه ده چې د دې روح د دې قبر د ډانچې سره تعلق دی څنګه تعلق دی اوس د تعلق د کیفیت نه نیو خبر په مدینه منوره کې چا د یو عالم نه دا سوال وکړو درس یې کولو اول درس یې مختصر غونډه کې درس کوي 15 منټ 10 نو تپوس یې د بچي ټوکوي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم اوري کو نه اوري زمونږ دا سلام اوري کو نه اوري نو عالم جواب داو په عربی کې پښتو کې مقصد داو ویل چې اوري نو د کم ځینې ویل اوري په خپل سوال کې ګیر ویل د کم ځینې اوري د پاکستان نه اوري کو نه ویل د مکې ته چې راشي د هغه ځینې اوري او کو نه چې مسجد نبوي ته راننوځي د هغه نه اوري او کو نه چې روضې له خوا راشي د هغه نه اوري د کم ځای ویل د احد وښیوه متعین که د کم ځای نه ویل اوري نو ویل چې حد په شریعت کې نشته نو ویل اورېدل د کم ځای نه ثابت حد به وله ذکر کوي تعیین به وله به کوي د کم مقام نه اوري نو د تعیین به ته په قرآن او حدیث کې ثابت کړي د کم ځای نه به اوري او رسول الله د دې ځای نه سلام ته وکړي درود د الله په نبي پیش کوي نو هغه خپل ملائک دي چې پلانیا د پلانی زوی پتا درود راولېږو الله په لس رحمتونه رالیږي نو ته وایې چې یاره ملائک به دومره وي نو تا د ملائک وما یعلم جنود ربک الا هو الله زما لښکرې نه پېژني زه یې پېژنم وایي سر دې بخلاص اوس مسله دا ده دا خو په پښتو کې شوه د الله نبی وفات شو بیمارو او بعد وی چې دا وفات کېدله دا حکمی شهادت دی رسول الله صلی الله علیه وسلم له یهودن زنانا ډوډۍ کړې وه دعوت یې ورکړ د الله نبی لاړې او چې کېناستو دسترخوان ته نو یې زنانه راولئ چیرې وصله وی دی که د ازار ولی چلی دی بزاکی ویل تا تا چا ویل د الله نبی و تا اړو کې راچوت که ویل دی او پیغمبر وی دی را لوی چې ما خلی لوی نسی گواره زاری را که چلی ملاو کری نو باندې رواتو نه دا راځي چې یو صحابي مخکې ډوډۍ کړې وه نو د مشرانو نه به مخکې خوراک نه کوي نو هغه مخکې کړې وه لقمې تلې وه ګېډې هغه خو ایسته لاړې اخرت شهید شو نو بیا د هغه صحابي په بدل کې هغه یهودنه قصاصا قتل کړه صحابي تلی و صحیح ده وی دا دې ولې کړي وی دا مې ځکه کړي دي چې منګه ته پته ولګي کو ته د الله رسول یې نو تا ته د هزار نقصان نشي درکولی ځکه الله به خبر درکوي او کو رسول نه یې نو ایسه به د نخلا شو د دې د وجې نه مې دا کړې وه نو به ځکه مې زار دلی اچلي نو د الله رسول به چې اقه ورځې رالی
نو عائشہ به وی چې د الله نبی با په خپلو خوله کې او خکو کې اقا زهر محسوسول وی چې اقا تکلیف دی په ما یو ځای کې راځي نوڼۍ کړې وه جوولې دومره زهریله و چې بیا په بدن اثر و نو عایشې به دی وی چې اقا ورځې راشي نو زما بدن باندې اثري نو د اقا ورځو کې دا پیغمبر وفات شو صحیح ده سنه مقام د ابوبکر بله ښځه وه په بانډه کې عقل ته تللی سنه مقام بیا ورته وه هلته روان وفات شلو هیبتي ټیم نو د الله نبي چې وفات شلو نو عمر توره راویست وی یاره داسې مسله ده چې پیغمبر روح تلی دی د الله سره ملاقات کوي لکه څنګه چې معراج ته تلی او د الله نبي مړه نه دی او کو چا دا خبره وکړه وی په توره باندې ته سر وام په توره ویل دا به نه وایي چې مړ دی عثمان والیه یو چاړه شوی و خبرې نه شوي او بله شل شوی و خپو به نه شو نیولی سبا ولیدو خپې کار پیښ صحابه کرام د غم نه بس څوک یو ځای کې ناست او څوک بل ځای کې ناست ابوبکر خو نه و رالی چې رالی نو خبر یې وله ورکړه چې محمد رسول الله خو وفات شو نو هغه وی انا لله و انا الیه راجعون کمرې ته ننوتلو او په کمره کې نورې بیبیانې وي او د عایشې ابی په کوټه کې پیغمبر پروت نو نورو بیبیانو پرده وکړه او عایشې ابی ناسته وه خو یې لور وه نو چې څادر یې ترې چوت کو او مخ مبارک یې ولې ولیدلو نو ابابکر ته پته ولګېده چې پیغمبر وفات شوی نو تندی مبارک یې ولې ښکول کو او ویل الله چې دته کم مرګ مقرر کړی و ویل هغه د باندې رالی او سیده لاړې مسجد نبوي ته او په منبر رسول باندې ودرېدو منبر ته وختلو خطبې ویله او د خطبې نه پس دا آیات ویلې وما محمد الا رسول نده محمد مگر د الله رسول دی قد خلت من قبله الرسل تیر شوی دی مخکې د ده نه ګڼ پیغمبران افاین ماتا که دا مړ شي او قتلا یا وجلی شي انقلبتم علی اعقابکم نو تاسو به واپس کیږئ د دین نه ومن ینقلب څوک چې واپس شو علی عقبیه د دین نه په پوندو فلن یضر الله شیئا نو دا هیڅکله ضرر نشي رسولی دین د الله ته د هیڅ څیز او بیا یې مخکې پسې ووایه وما كان لنفس ان تموت الا باذن الله نده مناسبه یو بنده لره چې مړ شي مګر چې مریانو د الله په حکم کتابا موجله نیټه ده مقرر کړې شوي دا اوله نیټه لیکلې شوې ده نو عمر وی چې دا آیات یوه او وروسته یې پسې دا خبره وکړه عمر وی زه وی خپوټینګ نه کړم وی ما ته پته ولګېده چې پیغمبر تلی وفات دی او وی دا آیات زمانه هیر شوی و ځکه هیبت په سړي راشي که نو خامخا ته بیا خبره اخوا دې خوا شي نو وی زمانه دا د قرآن آیات هیر شوی ما ګڼې وی چې اوس رالی ده یعنې دا خو یې موږ ته ویلي دا خو د احد په مقام راغلی او بیا یې فرمایل د بخاری حدیث دی ویل من کان یعبد الله فإن الله حی لا یموت وی کو څوک د الله بندگی کوي نو الله ژوندی دی مرګ پرې نه راځي ومن کان یعبد محمدا فإن محمدا قد مات او څوک د محمد رسول الله عبادت کیا نو محمد رسول الله بنده د الله مړ شو او په الہ خو مرګ نه راځي
نو عمر وایي چې موږ ته پته ولګېده. نو بیا د الله د نبي لاش پروتو او خلیفه ټاکو، خلیفه امیر المؤمنین. نو باکې اختلاف. نو بیا چې خلیفه وټاکلی شو ابو بکر صدیق رضی الله عنه، صحیح ده. نو د الله د نبي بیا دفن کفن دا وشو، کفن ورکړه شو، غسل یې ورکړي خو جامې ته نه ده درې کړي، د جامو د برې ولا غسل ورکړي. دا د روایتونو ثابت ده. کفن یې ورکړي، قبر یې ولا کنستلی او پکې کېښودی دی او د هغه نه پس ابو بکر خلیفه شوی. نو دا جنازه او غسل او په قبر کې کېښودل دا ژوندی ږدي کو مړه؟ او بدعتیان وایي نه ژوندی. نو سپیکر کوه. دا نظریه چې د انسان او د پیغمبر د بدن نه روح نه دی وتی، دا نظریه د شیعه او د قیدیانیانو ده. دا د قیدیانیانو عقیده ده. منکری رسالت او دارنګې ګستاخ صحابه دا د هغوی خلکو نظریه ده او بدعتیانو دا نظریه اختیار کړي. وایي حیات النبي نه مني، حیات النبي باندې ته پوهېږي. بیا ځان یې د دیوبند استاد یې ټیکهداران. نو اوس دا واوره، زما استاذ دا براه راست د قاضي شمس الدین شاگرد دی، براه راست، صحیح ده. او ته د هغه د شاګردانو شاګرد دی. د دیو په سند کې ډایرک نشته چې د دیوبند مشایخو شاګرد دي. زمونږ خطیبه د اوګی او دارنګې شیخ طیب صاحب وغیره د دی سنده ډایرک دیوبند ته رسېدلی، ډایرک کار د هغې شاګردانې برای راست. اوس مسله دا ده، دا اشاعت په منزله د بچي دی، د دیوبند بچي دي او ته بدعتیه ته نوسی، ته خو د هغو د شاګردانو شاګرد دی. نو چې پلار مړ شي نو میراث نوسی لیکو زوی، نو زوی نو زه دیوبندی نه شوم او نوسی دیوبندی شو، میراث یې هغه ورکړو. نو د سره په پوهېږي نو اوس په کومه طرف یې پوهېږو. پرتوګ دی ویل سوړې سوړې راوړ چې کومه سوړه دی راځي د اسقاط رد دي وکړو، چې د اسقاطونو نه د خلاص کړو، د شومې رد دي وکړو، د اومې رد وکړو، د څلوېښتمې وکړو، دعا به د سنت وکړو، د جمهوریت وکړو، د ګلپاڼې سید هغې رد دي وکړو. څه شی اوس نو کم ذکر کړي؟ مسلې دي پکې. دا خو منحوسات دي، قبایل دي، دا خو به د عوامو ته ښیږي چې دا نظریه غلطه ده، صحیح ده. د بخاري حدیث دی، رسول الله سلام ژوندی و، دوه ځل معراج شوی، یو ځل په بدن او مع الروح، روح هم تلی او بدن هم تلی. دا براشي په سورة اسراء کې، سبحان الذي اسرا بعبده، پاک دی ذاته چې بوتلی یو بنده، د هغې سره د روح او د بدن خېجولی. بل صرف په روح شوی دی، بدن دلته په خوب کې وخېجو. دوه کسان رال، لاس یې مې پې واړول او بوی کړم اسمان ته. د بخاري حدیث دی. هلته چې وخېجولم نظارې وشوې ورور، یو سپین ږیری ناست او باغ دی ښکلی او دا ورکوټي ورکوټي واړه وروره ناست دي مزېدار چڼي. ما جبرې ته وې دا څوک دی؟ وی چې دا خو ابراهیم علیه السلام دی. ویل ما چې دا واړه، وی چې دا خو د مسلمانانو هغه بچي دی چې بلوغ ته نه رسېدلی او مړه شي، نو دا د خو له راځي دی جنت. نو هلته حضرات صحیح ده. بیا تلمه او څه خلکو
او د هغه د خېټې په شانته د کوټو وي او ماران به ترې وتل او راوتل او د بار نه ښکارېده. وی ما چې دا څوک دی وی چې دا سودخواره دا هغه نور خلک مې ولیده چې د هغې شاګانو نه به بدبویې تللې او سورې به یې والې. وی ما چې دا څوک دی وی چې دا د دې امت زناکاران دغه دي. څوک د جبو نه زوړنو څوک د اوښکو نه زوړنو ډن و د اینې سړی به را روانو ترې راوتو او په غاړه ورته بل ولاړو او هغه به وله دا خوله په ګټه وشئ سبیبې ته پکې واپس. وی ما چې څوک دی سودخور اینې څکلې ده د امت ټوله دا هغه خبره لاړو ویخېجوله ما جبریل راته وی دا دی ځای دی دا دی بنګله ده دا دی بنګله ده او نو وی زه روان شوم چې ورننوځم. وی ما چې له خو یې وینم دا خپل ځای ویل چې نه ته به نه ورځې وس ستا په راتللو داخلېدلو کې دی کې ټیم شته چې ته کله وفات شي او مړ شي نو ته به دې له راځې په ژوند باندې ته داخلېدله دا نشته. او بله بنګله مې ولیدله د هغه د عمر وه نو ما دې وی چې دا د عمر ده نو وی ما ویل چې ورنوځمه خو د عمر غیرت را په یاد شو. نو عمر ته چې ویل هغه په ژړا شو نو وی چې زه به غیرت کوم نو پتا خو نه د بل چا باندې به کوم. نو ګوره دا ټول واقعات چې حدیث مبارک ګوري نو دا بره خبرې دي استادي ټولې د علین دي او دی راوړی دی مړی او روح او جنت د 400 ادیرې له وی دا وی هلته دی وی جنت هلته به ورشي. نو موږ وایو عقیده د کور کېده وه په منبرو یې مه بیانوه انتشار به نه جوړی د قیدیانیانو د روافظو د هغې عقیده به مسلمانان له نه ورکې ته هم د ځان څه کېده وی پیغمبر ژوندی دی او داسې دی داسې او مړي مې ژوندي دي ټول به د قبرونو کې پراته دي او تا دې مې خدای پکې دی کې ژوندی کړي پکې ناست اوسېږه. نو وی ستا د الله دا جنت نصیب کې د دې قبر د 400 ده او زمونږ د الله قایلین نصیب کې بره د رسول الله او د صحابه او د هغه بدري صحابه چې بره په جنت کې ګرځېدل. بس خبره به خلاص. نو الله وی ما کان لنفس نه ده مناسبه یو بنده لره ان تموته چې مړ شي الا باذن الله مگر په اجازت د الله کتابا موجله نیټه ده مقرره وما یرید ثواب الدنیا نؤتیه منها او څوک اراده لري د ثواب او د بدلی د دنیا نؤتیه منها الله موږ به ورکو د دې دنیا نه وما یرید ثواب الاخره او څوک اراده لري د ثواب او د بدلی د آخرت نؤتیه الله موږ به ورکو منها د غینا وسنجزی الشاکرین او الله ویا حاضر دی چې بدله به ورکو شکر گزارو لره شکر چې چا ویستو هغې له به مولا وایي څه ورکو بدلې به وله ورکو هلکه بس دی مړ زری واخر دعوانا الحمدلله رب